رسول الله صلی الله علیه وسلم یو قاعده کلیه او فرمایله لا تجزئ فی الضحايا اربعه. د قربانی ساروی خو ډیر دی، خو څلور قسمه ساروی دا سری چې په هغې باندې قربانی جایز نه ده. العوراء البین عورها، یو هغه ساروی چې هغه ړوند وي او ړوندوالی انتهایی ظاهر وي، په دواړو سترګو ړوند وي یا یو سترګه مکمل ړنده وي، نو دې ته غټ عیب ویل کېږي، په دې باندې قرباني جایز نه ده. والعرجاء البین عرجها، دویم هغه څاروی دی چې هغه په خپه باندې ګوډ وي او داسې ګوډ وي چې د ذبح ځای ته په خپله نشي تللی، درې خپې روغې دي او یو خپه یې ماته ده، ګوډه ده، او چې کله دا سفر کوي د هغه درېیمې نه څلورمې نه بلکل سهاره نه اخلي، مدد نه اخلي، نو دا غټ عیب دی، په دې وجه به دې څاروي باندې قرباني جایز نه ده. ها البته علامه شامي لیکلي دي خو یو څاروی داسې وي چې په خپه باندې ګوډ دی، درې خپې لګوي خو څلورمې سره هم سهاره اخلي، په ځمکې معمولي اږدي وتستعین بها، سهاره پې اخلي، مدد پې اخلي، نو بیا داسې قسم څاروي باندې قرباني جایز ده. والمریضة البین مرضها، دریم قسم هغه څاروی دی چې هغه باندې څه بیماري وي او داسې بیماري وي چې هغه بیماري ټولو ته په نظر راځي. مثلا په دې څاروي باندې د خارښ مرض دی او داسې مرض دی په دې چمړه کې چې د دې اثر غوښې ته رسېدلی دی، نو دا غټ عیب دی، د دې په وجه باندې به دې څاروي قرباني جایز نه ده. ها البته کو چرته داسې خارښ پې وي چې هغه د دې سرمنې پورې خاص وي، غوښې ته اثر نه رسېدلی، نو بیا پې قرباني جایز ده. داسې قسم وړوکې عیبونو نه څاروی پاک کېدل ممکن نه دي، خامخا څه ناڅه وړوکې نه وړوکې عیب به پکې وي، خو لیکن کم عیبونه شریعت معتبر ګرځولي دي او کم معتبر نه دي، د دې بیان دی. څلورم والعجفاء التي لا تنقي، دومره کمزورې څاروی دی چې بالکل مغز یې په هډوکو کې ختم شوی دی، هغه غړوالی هغه چکناهټ بالکل په هډوکو کې ختم شوی دی، هډوکې پکې انتهایی راوتې دي، د کمزورتیا په وجه باندې تلل هم نشي کولی، نو دومره کمزورې او لاغر څاروي باندې هم قرباني جایز نه ده. کتابونو لیکلي دي څومره چې د قربانۍ څاروی بهتر واغوستلی شي، نو هغه اعتبار سره کله چې د قیامت ورځ شي نو دا څاروی به راوړلی شي د ټولو اجزاو سره، نو دا انسان به په خپل سفر کوي، نو چې څومره ښه څاروي وي دا به سفر ښه کوي، او چې څومره کمزوري وي نو هغه اعتبار سره به هغه کمزوري سفر کوي. په دې کې د بخل نه کار اخیستل نه دي پکار. دلته زمونږ په عوامو کې یو عجیبه غونته یو تاثر خور دی، صاحب حیثیت وي، مالدار خلک وي، نو هغوی